فصیح اللسان لذیذ البیان حضرت العلامہ مولانا احمد جمشید خان ہری پوری صاحب مرکزی مبلغ جماعت شاعت توحید و سنہ داغی پر خدمت کی عرض دے جاغی راشی امن کا خطاب پیش الحمد لله الحمد لله
سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، بولتا جسموں سے ہے قرآن وہ تقریر ہے، اس نے مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے انتہائی قابل عزت قابل قدر علماء کرام اود چکدرے اود گرد و نواہنا راغلی عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو السلام علیکم قاصد سحرن ناسے او بیانات جاری دی دا علماء کرامو او دا شعراو منظوم کلام ہم تاسو اورے او دا دی اجتماع او دا دی پروگرام روح روان قائد انقلاب قرآنی شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب زراغی سر یوزر او رسیدن او یوسو لمحات رسوبا اگئی استاسو مخامخ موجود وی لگلانی کا مخنخ بلاند میں اور باس زپد عظیم اجتماع اسلام عزیز فضل او د دې دومره لویې غونډې په انعقاد تاسو ته او د دې پروګرام انعقاد کولو والو ته خراج تحسین پیش کوم. الله دې وکړي چې زمونږ را غونډه دا د الله د رضا د پاره وګرځي او زمونږ او د دې ملک او د عالم اسلام د پاره د خیر عزیزانو دا فهم قرآن کریم یو عظیم تحریک پدے ملک کے روان دے یا غی آواز یا غی بنیاد چی دے اگد دار القرآن دا پنجپیر نہ شروع شوے دے او دا پختنو پدی سیما کے پدی صدائی کے چه دا قرآن کم آواز او لگے دا او پیغام پدے صدائی کی پر پورا دنیا کی دا غیر مثال نشتا دے او دا پروگرامون او دا اجتماعات دا دا غیر او کڑے دا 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 غیر سمرات تی او زمان دا سفر روان دے اس پا بر دیر تا بزو خال تا علتے نبیہ چترال تا پر ملک کے طول و عرض کے اندغت اللہ دے کتابی او چغب اور تکو چے پلکاؤ کروڑاؤ کتابون خلق و راغستی دی خدا اللہ کتابی او دا سے مظلوم کتابو چے دا صرف دا قسم دا پارا دا صرف دا ناجائز ازمک قبضہ کولو دا پاراو حالانکہ دا کتاب دستور حیاتو حالانکہ دا کتاب قانون حیاتو دا کتاب ہدایت تے دا امن ضامن کتاب دے دا کتاب دا ایمان کتاب دے دا اللہ دا معرفت کتاب دے دا خلق دا پارا دا کامیاب لاردا دا کامیاب ضامن کتاب دے کائنات کے رنا دی کتاب پا ذریعہ راغلے دا کائنات پدا سے قومنوں کے چی اغے کے دیس رشتے پہچان نو داغے پنیز دے انسان او دے حیوان فرق نو داغے معاشرہ دمر تباوا چی داغے اخلاق او اعمال تباو داغے عقیدہ او ایمان تباو دا عقیدے حال داو چی دا اللہ پا کور کے دریس و بوتان پراتے دی او دا زرون و حال داو چی دا پلار نا پیدا لور و پلار جندے
اوچت شل چه کائنات اغیتا حیران شو اغد ہدایت تا آسمان سوری اگر دیدل اغد تر قیامت پورے راتلون کو دا انسانیت دا پارا معیار دا ایمان اگر دیدل معیار دا ہدایت اگر دیدل نغب کم کتاب اگر دیدل چکتری والا ہوا ہے کہاں اپا خونے ہے یہ ادن آسے سریا حضور ہوا ہے سبحان اللہ مصروفیت دور ایمان علامت وقت اللہ رضا پارا قبول اور منظور کی اللہ کو مکہ کی پیغمبر را پور تکو او آغا پیغمبر چه دا آغا مشن نور نبیان راغلی دی نور نبیان راغلی دی امام الانبیاء راغلے یواز ندے بلکہ غوختل شوے دے غوختل شوے دے سلور زرکال مکی ابراہیم خلیل اللہ ہوئی چه کعبہ تعمیر کڑا پلا روزین ہوئی ربنا کالی ہر سمرا قیمتی ہو جس کا چخن یو سڑی وہ آج چھے گا
وچې اول صاحب شي نو بیا کوي او زیور اچینو هغه زیور په خسته کی نو یو زکیه اول به پاکی بیا ورتا د کتاب او سنت تعلیم دا زیورات په غاړه کی چې تذکیه او شوا نو دا علم با علم نافی نو پیغمبر چې راغه او د صفا په غر باندې قدرت دم
منتری ہو پیسے پہ پلا آگستی چراغ نبی علیہ السلام تو عبارت لا سریس تکا انی لارتی زدہ سے دم کو مچے کے ونی پٹی کی ازا خوب اللہ پیسے اخلم تو رستہ باہر سے اکر رشتے آوئے دا جماعت امام صاحب تتیو امام صاحب لیوانے شے چھے دم کم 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 برداشت کم دادا اللہ دا نبی سینوا چاہوئے تاسو لیوانی شے یہ مجنون یہ کو جنون یہ علاج کو نبی علیہ السلام پر خنداشو ہوئی چھے علاج کو کہے خود بیمار نہ تپوسو ککنا چھے چلور لسرے خبر ہو کر بیجی ہوئے تاب سے سو ہوئے جی تاب اللہ سے چل لے نبی کریم ہوئی الفاظ بیا ہویا نبی علیہ السلام دوبارہ ہوئے چھے دوبارہ ہی ہوئی جھوٹے بیا ہوئی آئیت آلے سہبارہ ہی ہوئے پتریڑی بیا ہویا نبی کریم کی پتریم دل کلمات ہوئی نظمہ دستر کو نوک کی روان شوئی نبی کریم کوئی اللہ سے رامت کی کا زخستا علاج لراغل ہوں خطا سے کم کلام ہوئی داغی پدریا زمان علاج ہو حان اللہ اللہ رضاو
تعلقات برابر کے در در ٹھوکر پریگ دے زکا خوئے بالوئے کہ ہر درد مند دل کو رونا میرا رولا دے ہر درد مند دل کو رونا میرا رولا دے بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے یہ رجیبہ بنی الفاظ رضی اللہ میں اقلاق وہی ہر درد مند دل کو رونا میرا رولا دے بے ہوش جو پڑے زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین زڑا میں دیر ہو اور پتکی میں عنوانوں زالہ تیار کرے ہو کچھ ماحول تمہیں قتل کی وقت دیر مختصر دے نظار سب مرتب خبری میں غیر مرتب کرے اور امی کرے اللہ نے قبول کی